ونسر عبدا وهزم الأحزاب وحدا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت بغلها وأحسنت فرجها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. محترم مسلمانانو رونو او په کور کې ناستې خویندو میندو، یو انسان ته په دې مصروفه زندګۍ کې دومره یو موقع میلاو شي چې په هغې کې انسان د الله د دین خبره واوري، دا ډېره لویه قیمتي سرمایه ده. او د دغې اوقاتو موږ له قدردانۍ پکار ده. پکار دا ده چې د دغې مجلسونو نه موږ فایدې حاصلې کړو، په بې ادبۍ کې، په شور شرابه کې، په بحثونو تذکرو کې د غلک شانتې وخت ضایع نه کړو. انساني زندګي په دوو حصو کې تقسیم ده، یو کامیابه زندګي ده او یو ناکامه زندګي ده. دنیادار خلک به د کامیابې زندګۍ خپل یو تصور پیش کوي چې مالی، دولتی، جیدادی، عزتی، شهرتی. د ناکامه زندګۍ به خپل یو تصور پیش کوي چې تکلیفی، مصیبتی، غربتی، پریشانی. او همدغه تصور معنی د ټوله دنیا کې بحثونه او تذکرې کیږي. یو سړی وفات شي او ډیر زیات د مال او دولت زندگی تیره کړي، د عیش و عشرت، ټوله دنیا په دې باندې بحث کوي چې ډیره کامیابه زندگی تیره کړې وه. او چې کم یو انسان مړ شي او لږ غریبي په ډیره سخت او مشکله زندگی تیره کړې وه، دا بحث بالکل نه کیږي چې دا مشکل او سخته د دنیا په اعتبار سره او که د آخرت په اعتبار سره ده. دا کامیابه زندگی د دنیا په اعتبار سره او که د آخرت په اعتبار سره ده. بهرحال د اسلام نظریه او د اسلام سوچ دا دی چې انسان مړ شو او د مرګ په وخت دنه الله راضي و او دا د جنت حقدار جوړ شوی و د کامیابه زندگی تیره کړه، او چې یو انسان مړ شو او الله ته ناراضه دی او د جنت نه محروم دی، د ناکامه زندگی په دې کائنات کې تیره کړي. یو سړی مړ کېدو، الله ته راضي و، د په ده په سر دې بالکل یو لږ سوری نه، نه ده په بدن باندې دې خپلې کپړې نه، د باندې دې د میاشتو میاشتو ناره تیره شوي، د ده د یو لږ ځمکه نه، یو روپۍ دې د ده په اکاونټ کې نه، بله په حله او خپله کوڅه کې دیم دا څوک نه پیژني. دا کامیاب ترین انسان دی، ځکه چې د ژوند مقصد د انسان حاصل کړی دی. او یو انسان مړ شو، ډیر زیات مالونه، دولتونه، جایدادونه، سرمایه، شهرتونه، عزتونه، منصبونه، عهدې، هر څه ورسره شته دی، خو ولې الله یې راضي کړی نه دی، د جنت په لار روان نه دی، دا ناکام او نامراده انسان دی. کامیابه زندگی به موږ ته څنګه میلاویږي او د ناکامې زندګۍ نه به موږ څنګه بچ کیږو؟ هم د دې فلسفې دپاره 140,000 انبیاء کرام کم و بیش الله دې کائنات ته رالیږلي. انبیاء کرامو دنیا کې خلکو ته عمده فلسفه ښودلې ده چې تاسو به فلاح، یعنی کامیابی، په څه سره بیا مومئ، تاسو به د ناکامۍ نه څنګه بچ او محفوظ پاتې کیږئ. د نارینهو د پارم پیغمبرانو دا فلسفه ذکر کړی دي، او د زنانو د پارم انبیاء کرامو دا فلسفه ذکر کړی دي.
کم حدیث مبارک چې موږ تلاوت کو پدې کې پیغمبر علیہ السلام د زنانو د پاره د نجات او د کامیابی نصاب او د هغې طرز او طریقه او د هغې بنیادی خد و خال ذکر کړی دی. الله جنت هم جوړ کړی په خپل قدرت سره. د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې تیار دی بس. او جهنم هم الله جوړ کړی دی او بالکل تیار دی. جهنم له الله پاک اووه دروازې جوړې کړي دي او جنت له الله اته دروازې جوړې کړي دي. او دا فرق په دې حیثیت سره دی چې جنت د الله د رحمت مقام او ځای دی او جهنم د الله د قهر او د غضب ځای دی. نو د رحمت د ځای دروازې ډېرې کړلې ځکه چې د الله رحمت د الله په قهر او په غضب باندې غالب دی. یوه یوه دروازه د دې جنت حدیث مبارک کې راغلی دومره غټه ده چې د هغې چوکاټ د ځمکې نه د آسمانه پورې دی. او یو وخت به داسې راشي چې په دغه دومره غټې دروازې چې د ځمکې نه واخله آسمانه پورې دي په دې باندې به مرش ولګي. په کومه دروازه چې انسان ننوت دا کامیاب شو. ولې د هرې دروازې دننه خپله یو جهان دی. هلته خپل یو جدا خوندونه دي، جدا مزې دي، جدا خوشبویانې دي، جدا خوراکونه دي. نو کم یو انسان ته چې دا اختیار ورکړی شي چې ته په مختلفو دروازو ننوتی شي نو ده ته ډېره لویه خوشحالي او ډېر لوی اعزاز میلاو شو. پیغمبر علیه السلام چې کله د جنت د دروازو تذکره وکړله نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وفرمایل چې څوک په کومه دروازه ننوت آخو کامیاب شو. خو داسې څوک شته چې هغه په هره دروازه ننوتی شي. پیغمبر علیه السلام وفرمایل آو او په هغه خلکو کې یو تمې چې د جنت هره یوه دروازه دا به تا ته آواز کوي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم هم وفرمایل چې زنانه دې څلور کاره صرف وکړي، صرف او صرف څلور کاره. نو د جنت په کومه دروازه چې داخلېدل غواړي دوی داخلېدی شي. دنیا کې یو انسان ته ویلی شي چې څلور کاره کول دي او څلور کاره هم څه ناممکن نه دي او د دې په وجه باندې تا ته یو کروڑ روپۍ میلاویږي. هغه وایي لس خو به وکړم. یا تا ته وزارت میلاویږي، د پښتونخوا وزیر اعلی ته جوړیږي، وایي لس خو به وکړم. ارته وزارت عظمی درته میلاویږي، د پاکستان وزیر اعظم یا د پاکستان صدر جوړیږي. او کله دا ورته وایي چې د امریکې صدر جوړیږي نو شل کاره خو به خلک وکړي چې ممکنی. او دلته انتهایی آسان ممکن څلور کارونه ښودلی شوي دي چې دا څلور کارونه کمې زنانه وکړه او مسلمانه یي نو د جنت په کومه دروازه چې دا غواړي داخلېدی شي. که دې نننی مجلس کې خویندو میندو دا څلور کارونه یاد کړه او عمل په جذبې سره واورېدل او خپل ژوند کې راوستل نو دا کم مجلس چې دلته جوړ شوی دا مجلس کامیاب شو. او که صرف او صرف وامرېدل او عمل کې م رانوستل یا په اورېدو کې م غفلت وکړو نو د کم مقصد دپاره چې دا مجلس منعقد شوی دی هغه مقصد حاصل نشو او عبث شو دا کار. لومبه پیغمبر علیه السلام فرمای المرأة اذا صلت خمسها، کله چې زنانه خپل پنځه واړه منځونه ادا کړي. پنځه منځونه به ادا کوي که جنت ته رسیدل غواړي. دې پنځو منځونو ادایګۍ کې زنانه ډېرې لوی لوی کوتاهۍ کوي. یو کوتاهی هو ګوره په زندګۍ کې دا ده چې د بدن او د کپړو د پاک پاتې کېدو فکر او سوچ نشته دی. ماشوم میتیازی وکړي که الکی او که جینۍ، که پۍ خوري او که روټۍ خوري، که پلار یې نشه کوي او که پلار یې نشه نه کوي، چې د ډبلې روپۍ به قدر باندې بدن یا کپړې ته ولګي دا ناپاکه شو. په دغه صورت کې چې دا پاکړی شوی نه وي مونځ نه ادا کیږي. بلا زنانه داسې دي هغوی باندې ماشومان میتیازې کوي
او دې د پاکې دو بالکل فکر او سوچ نه کوي، منځونه پکې کوي او هغه منځونه ادا کیږي نه. او د قبر اکثر عذاب حدیث مبارک کې راغلی دي د دې پاکۍ د خیال نه ساتلو په بنا باندې دي. تش او د سماتی د قطرو د خیال نه ساتلو په بنا باندې که هغه خپلې و که د ماشومان وي د هغې په وجه باندې د قبر اکثر عذاب. مفتی زرولی خان صاحب یو ډېره زیاته عجیبه خبره فرمایلې، وایي زموږ په جومات کې او محله کې یو نوجوان الکو د اتلس شلو کالو و ډېر زیات نیکو، داسې زندگی ولله الله ورکړې وه چې موږ به پرې رش کوو پسخېدلو به ورته. ویار سحر به ماته ویلې چې ما پیغمبر علیه السلام په خوب کې لیدلې بیګا او ما له یې غاړه راکړل او زه یې ښکل کړم. وایي ما هغه دور او هغه زمانه کې د دې ملک د ټولو لوی عالم و مفتي ولی حسن ټونکي صاحب د بینوریټون شیخ الحدیثو او مفتی اعظم پاکستان وی دغه خواله بوتو. مفتی صاحب ډېر خوشحاله شو، ډېرې دعاګانې ورته وکړې. وی بیا ما ته وویلې پټ دغه نه چې یاره د ده په دنیا کې ډېر لږ ژوند دي، څه فراست څه کشف څه کرامات پویا تجربه، ډاکټران پوهیږي مریض ته وګوري چې یاره دا کیدای شي دومره ورځو پورې بچ شي دومره ورځو کې بچ نه شي. نو علماو ته نیکانو ته هم الله د فراست سترګې ورکړي. وی ما دې هلک ته داسې عامه خبره کوله چې هلکه دا دنیا ګورې جیلخانه ده، وصل زندگی د آخرت ته، جنت خو زموږ وطني اصلي دی. عمومي خبره مې ورسره کوله. وی دوه ورځې پس ایسته هغه هلک مړ شو. وی چې جنازه کله تیاره شو وی باران شروع شو. وی د باران دا څاڅکي به چې دې ځمکې ته لګېدل وی دې نه به قسمه قسمه خوشبوګانې راوچتې دي. پس څه موده پس ما دا په خوب کې ولیده. وی ما ورته ویل چې الله درسه څه وکړه، ویل چې الله وبخلم خو څوارلس ورځې په عذاب کې ګیرومه. وی ما ورته ویل چې دا څوارلس ورځې په عذاب کې ولې ګیر وي، وی چې دا د طهارت په مسله کې د بدن د پاک نه ساتلو په بنا، د کپړو د پاک نه ساتلو په بنا باندې. وی ما مفتي ولی حسن ټونکي صاحب ته دا قصه ذکر کړه چې هغه نوجوان وفات شوی دی او ما داسې خوب کې ولید، ماته یې داسې ویل. وی مفتي ولی حسن ټونکي صاحب یې په چغو آواز سره وژړل. نو دې مسله کې زنانه خیال نه ساتي. بیا مسله دا ده چې بدن ناپاک شي بس خو وینځلو سه پاکیږي، او چې کپړې کله ناپاک شي نو درې پیرې به پې اوبه واچې، او چې څومره زور دی په دې مټو کې دی دومره به نه چوڼ کې، نو بیا به اله کار ټیکي. دې کې زنانه ډېرې لوی کوتاهۍ کوي، ناپاکې کپړې راواخلي او په مشین کې واچي او تاو راتاوي کی او اوبه تې وکاږي. هغه کم فقها چې کم تفصیل بیانی هغه تفصیل ته ونه رسي، هغه کپړې ناپاکه پاتې شي. دې ته تاسو سوچ وکړئ چې هغه کوم یې درې پیرې نه چوړی مو هغه اوبو کې واپس وخي، هغه اوبه خو یو ځل ناپاکه شولې، نه دا به نوې نوې پاکو پاکو اوبو کې درې پیرې نه چوڼې، نو هغه کپړې هغسې ناپاکه پاتې شي. موږ سړیم پې مونځونه کوو هغه ناپاکو کپړو سره اینځلي، نظام ټول زموږ د مونځونو ګډ وډ دی. بله کوتاهي زنانه دا کوي چې کله یو ماشوم الټۍ وکړي په ډکه خولې باندې الټۍ وکړي، نو دا ناپاک یعنی نجس دی، نجاست غلیظه دی. چې دا ډبل روپۍ قدر ته ورسي بدن او کپړو ته ولګي چې په اکړې شوی نه مونځ پې نه کړي، ماشوم الټۍ کوي او دوی په خپله لوپټه باندې پاکوي او په هغه لوپټه باندې مونځونه کوي، نو مونځونه چرته داسې ادا کړي هغه نه درست کیږي او نه ټیک کیږي په دې صورت کې تر څو چې پاکړی شوی نه. دا هم په زنانو کې کوتاهي ده چې ښه ټیک ټاک بهی صحتمندې بهی، او چې کله د مونځ ټیم راشي ته به تیموم وکړي. حالانکه تیموم هغه وخت کې جایز کیږي چې د اوبو په استعمال قدرت او طاقت نه، که د اوبو په استعمال قدرت او طاقت وي تیموم کول د سره مونځ نه ادا کیږي. دا هم په زنانو کې کوتاهي او کمی دی چې په کوم ځای کې مونځ کوي په هغې کې ښي طرف ته تصویران لګېدلي د جاندارو سیزرو، ګس طرف ته لګېدلي، شا ته لګېدلي، مخکې لګېدلي، بره لګېدلي، اوس خو باقاعده بوتان او مجسمې د خلکو په کورونو کې پراته دي. سپي پیشوګان د دې مجسمې راوړي دي او په المارو کې ایښي دي،
په دغه مقام او په دغه ځای کې مونځ کول مکروه تحریمی دی، یعنی عملا حرام دی. مونځ دغه سره مکمل نه ادا کیږي، نو کوتاهی په هغې کې پاتې شي. ډېرې زنانه داسې دي چې هغوی مونځ ته مخکې شي نو د ستر خیال نه ساتي، ځکه د زنانو دپاره د مونځ د ستر حکم دا دی چې صرف مخ لاسونه د مړوانده پورې او خپې د ګیټو پورې دا دې ښکاره وي. د دې نه ماسیوا که د کم اندام څلورمه حصه ښکاره شوله مونځ نه ټیکیږي. نستوڼی اوچت شو، د څنګل څلورمه حصه ښکاره شوه، مونځ اونه شو. پینسه اوچته شوه او د سپینې څلورمه حصه ښکاره شوله، مونځ اونه شو. غاړه ښکاره شوله، د مرۍ څلورمه حصه ښکاره شوه، مونځ اونه شو. ساخې اوچت شو، د ترخ څلورمه حصه ښکاره شوله، مونځ اونه شو. لوپټۍ وړه ده او د ویښتو څلورمه حصه ښکاره شوله، مونځ اونه شو. یا داسې باریکي نری کپړې دي چې هغې کې بدن ښکاري، مونځ اونه شو. په دې کوتاهو کې هم بلا زنانه مبتلا شوي دي، نو مونځونه نه درست کیږي، نه ټیک کیږي. ډېرې زنانه داسې دي ناخون پالش ولګئ په نوکانو باندې، کم پالش دی هغې سره نه غسل اوزي او نه اودس کیږي. بلا زنانه داسې دي پردو مړو ژوندو کې مونځونه یا بلکل پرېږدي او یا د خپل وخت نه مؤخر کوي، نو دا کوتاهی پاتې شي، مونځونه نیمګړی پاتې شي. ډېرې زنانه داسې دي چې هغه کله مونځ ته ودرېږي نو د مونځ ډانچه ټیک نه وي، رکو ټیک نه کوي، سجده ټیک نه کوي، قومو جلسه ټیک نه کوي، نو مونځونه ټیک ادا نه شي. بلا زنانه داسې دي چې هغوی د مونځ الفاظ غلط وای، هغه الفاظ داسې دي چې هغې سره مونځ واجب الاعاده کیږي نه، لیکن د الفاظو د ټیک کولو فکر نشته، مونځونه صحیح نه شي. بلا زنانه داسې دي چې هغوی دا کوتاهي کوي چې ښه محنت کوشش کوي، پنځه سره څاروي سنبالولی شي، خاص کر لالک د ډیر عمر زنانه، او چې د مونځ وخت راشي ست په ناسته مونځونه شروع کړي، حالانکې د نفل مونځ نه علاوه مونځ په ناسته اله ټیک کیږي چې په ولاړه د چا اړو قدرت او طاقت ای نه، چې د ولاړې قدرت او طاقت ای نو په ناسته مونځ ټیک کیږي نه، نو دغلته مونځونه نیمګړی پاتې شي. بلا زنانه داسې دي چې هغې شرعي عذر د ماهوارۍ کې د مونځونو د کوتاهۍ سره مخ وي. شرعي عذر ماهوارۍ کې مونځ نه وي، خو دوی د دې بیمارۍ یو سرته او بل سرته مونځونه پرېږدي، او د هغې تشریح او د هغې وضاحت دا دی. ګوره، یو زنانه په هغې د مونځ ټیم راشي او دا پاکوي او دا مونځ فوري اونه کی او بیماری راشي، نو دا مونځ خو اوس نشي کولی، خو چې کله دا بیماری ختمه شي نو د دې مونځ قضا پرې پاتې، ځکه چې دا خو د پاکۍ په حالت کې پې وخت داخل شوی. لکه مثال په طور باندې، د ماښام اذان وشو، دوه درې منټه بعد بیماری راله، دې لا مونځ نه و کړی، مونځ خو اوس دې بیماری کې کولی نه شي، خو دا د ماښام مونځ پرې پاتې دی. دا چې کله پاکه شي د ماښام دا مونځ به راګرځی، او چې کله پاکي راشي او یو مونځ کې آخري دومره وخت پاتې چې دا په ځان باندې اوبه راواچي، والله اکبر ویلی شي، دا مونځ پرې فرض پاتې شي. مثال په طور باندې، ماښام بانک ته پنځه شپږ منټه پاتې دي، پاکي راله، د زنانه زر زر بغیر د صابونه په ځان اوبه راواړئ، والله اکبر ووی، نور پرېوتو پورې دومره ټیم میلاویږي، نو دا د ماښام مازیګرې مونځ پرې فرض شو. لیکن دوی همیشه د پاره د ماښام نه دا مونځ شروع کړي، د مازیګرې دا پرېږدي. نو اره میاش په شرعي عذر کې یو مونځ یو طرف ته وخوري، بله مونځ بل طرف ته وخوري، نو چې میاش کې دوه مونځونه دا پرېږدي، نو کال کې څلېرش مونځونه کم از کم دا پاتې شو. بیا د دې نه پس څلوېښت پنځوس کاله عمر کې واچو، نو سوونو مونځونه د دوی په ذمه باندې پاتې شي، نو د جنت نه د محرومۍ سبب او ذریعه جوړ شي. پیغمبر علیه السلام وفرمایل المرأة اذا صلت خمسها، ضرور دا دی که زنانه د جنت په کومه دروازه داخلېدل غواړي، په څلورو کارونو کې یو کار چې مونځونه درست او ټیک، سجده سهوه سره لازمیږي،
منز سره ماتیږي د منز فرایز او واجبات څه دي د دې علم په ار زنانه او په ار نارینه باندې فرض دی کن معاشره کې به ډېرې کمې زنانه دسی چې د دې مسایلو پته یې ورته نو ګنانګارې پاتې شي. دویم پیغمبر علیه السلام فرمایل وصامت شهرها چې فرض روجی ونیسي د رمضان المبارک د میاشتې روجی ونیسي. دې روژو کې هم ډېر زیات کوتاهیانې زنانه کوي. بعض زنانه دسې دي هسې بې سبس روجې ماتی شرعي عذر نه فقهاو چې څه ته عذر ویلې هغه حده پورې معتبر عذر نه. بلا زنانه دسې دي چې د دې نه خبرې نه دي چې روجې څه څه سره ماتیږي. بعض اعمال دسې وکړي چې روجو ته نقصان ورسي. بعض زنانه دسې چې هغوی باندې شرعي عذر راشي روجې په قضا پاتې شي بیا د هغه روجو د ادا کولو فکر نه. کال در کال جمع کیږي جمع کیږي جمع کیږي کوتاهی په هغې کې کوي. او دا مسله خو ډېره زیاته عامه ده چې زنانه د روجو حق نه ادا کوي. روجی نیسي خو صرف او صرف ظاهري روجی هغې سره د ګناه نه ځان نه بچ کوي د غیبت نه ځان نه بچ کوي د الزام تراشو نه ځان نه بچ کوي د بدنگاهۍ نه ځان نه بچ کوي. نو د ګناهونو په ماحول کې د روجو حقیقت انسان ته نه حاصلیږي. نو روجی اصلي او حقیقي نه شي نیمګړی پاتې شي نو د جنت ته د محرومتیا سبب او ذریعه جوړه شي. درېیم پیغمبر علیه السلام وفرمایل و اطاعت بغلها چې دا ښځې د خپلو خاوندانو اطاعت وکړي د دوی خبره ومني بیا به د جنت په دروازه داخلیږي. که د خاوندانو خبرې نه مني نو د جنت نه محرومه پاتې کیږي. پیغمبر علیه السلام فرمای که د انسان انسان ته د سجدی اجازت وي نو دې ښځو ته به مې حکم کړی وی چې خپلو خاوندانو ته سجده وکړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي که دا خاوند ورته ووي د تور غر نه کاڼي سپین ته وړو د سپین نه تور ته منی وی کوي نه منل نافرمانه او ګناهګاره. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا په بره چت کې او لاندې چت کې مور او پلار مړ شي او خاوند په کور کې نه وي ورته ویلي ما اجازت نه بغیر موزه دا د دې مور پلار د لیدو د پاره نه شي تللی. پیغمبر علیه السلام فرمایي مسند احمد کې حدیث دی که د خاوند دا ټول بدن بالفرض د دانو ډک شي او دا ښځې په ژبه هم سټي د خپل خاوند حق نه شي ادا کولی. او پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې ښځه په دې حالت کې شپه تېره کړي چې خاوند ته خپي ټوله شپه په فرشتې لعنت وای. پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې الله ما ته جنت وښودو په جنت کې ډیر لوی تعداد د غریبانانو خلکو بیا راته الله جهنم وښودو په جهنم کې ډیر لوی تعداد د ښځو تپوس وکړی شو چې په جهنم کې د ښځو لوی تعداد ولې دی. پیغمبر علیه السلام وفرمایل دوی کې دوه کارونه دي یو دوی لعنتونه ډیر کوي. لعنت لفظ استعمالی دا سختې کنزلی دي چې په تا دې لعنت وي په پلانکۍ دې لعنت وي لعنتۍ ملعونی دا قسم الفاظ حدیث مبارک کې راغلي دا الفاظ چې څوک استعمال کړي خولې نه وځي دا ګرځي دې فضا کې هغه د چا خلاف چې استعمال کړي که هغې حقداري واقعي شي پې که حقداري نه دي ویونکي ته واپس راځي. او حقداري هغه څوک دی چې په کفر مړ شوی چې په کفر نه مړ شوی نو مسلمان دپاره د دې الفاظو استعمالول د شخص او د فرد متعین دپاره دا ناجیز دي او حرام دي. او د لعنت یو معنا خیری هم کول دي ځکه چې د لعنت معنا دا د الله د رحمت نه لرې کیدل نو دا اسې بیسه خیری کوي د ډیرو خیرو د وجې نه د دوی رش لګېدلی دی د جهنم په دروازو باندې او هغې ورته نقصان او ضرر ورسو. دویم پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې د دې ښځو ډیر زیات تعداد په جهنم کې د دې په بنا باندې هم دی چې دا ښځې د خاوندانو شکر نه ادا کوي د الله شکر ادا کولی نه شي چې انسان شکر دې نه ادا کړي. او په انساني خلکو کې په ښځه د ټولو نه زیات شکر د خاوند لازم دی ځکه چې کپڑے والله خاوند راوړي خوراک والله خاوند ورکوي رهایش والله خاوند ورکړی دی د ایمان او د حیا تحفظ خاوند کوي. او حدیث مبارک کې پیغمبر اسلام خپله فرمایلی دا ښځې دومره ناشکرې وي ټول عمر ورسه خاوند احسان وکړي یو موقع د هغه احسان خلاف راشي بس ټول احسانات تیر کړي ټول عمر والله کپڑے راوړه
یو وخت کې ولا جوړه را موړ تا مال لا کله کپڑے راوړ ټول عمر ولا پیسې ورک یو موقع کې ورمک تا لا مال کله پیسې راکړ ټول عمر ارزه تبوزه یو وخت کې یو زه تبومه ز تا لا ز چرته بوتلم ټول عمر ولا خوشحالي ورک او یو وخت کې ولا خوشحالي ورمک او ستا په کور کې لا ما خوشحالي کله لیدلې تومره ناشکر خزی دی حقیقت دا دی ار انسان د دې مشاهده کولی شي هاون غریب دی د غربت او د تنگ دستی او د معاشي حالاتو د خرابېدو په دور کې کله یو خوازی کله بل خوازی مهنت او کوشش کوي لشل روپۍ وګټي راشه کور ته غوښه ویسه او بچو لی ورکه چې بچی خوشحاله شي او چې غوښه څنګه کیدی د ښځې ړومبۍ خبره دی چې ایله ده ته که توره غوښه دې راوړې دې ته به څوک غوښه وای دا نه وایي چې دې خاوند څومره په مشقت او په دې تکلیف باندې دا پیدا کړې ده نو د دې ښځو د دې خپلو خاوندانو د ناشکرۍ په بنا باندې د ښځې د جهنم په ولارو کې او په دروازو کې او ګیټونو کې ولاړې دي او د جنتونو نه محرومه دي. څلورم پیغمبر علیه السلام وفرمایل و احسنت فرجها چې دا د خپل حیا تحفظ وکړي د خپلې پردې تحفظ وکړي. د ښځې د ټولو نه غټ عبادت د خپلې حیا تحفظ دی. علماء کرام فرمایي عبادت المرء الاولى الجهاد فی سبیل الله د سړی د ټولو نه غټ عبادت د الله لار کې جهاد کول دي. وعبادت المرأة الاولى اعفاف الشباب بستر مفاتنها عن الرجال د ښځې د ټولو نه غټ عبادت بالکل د جهاد په شان د خپلې ځوانۍ حفاظت کول دي چې د خپل فتنې اسباب د سړو نه پټ بچ او محفوظ وساتي. طاهر ابن عاشور د دې دورو د زمانې یو ډیر لوی مفسر تیر شوی او د یو تجزیې مطابق په سلو کالو کې وی د ټولو نه غټ تحقیقي تفسیر چې لیکلی شوی نو هغه د التحریر و نحریر دی. دا دمشق ته لاړې او غټه اجتماع و د مسلمانانو په زورونو خلک هلته راغلي او په میاشتو میاشتو د هغې دپاره تیارې شو. دا چې کله دا غزې د ښار نه تیرېده جلسګاه ته تونو بازار کې بې پرده زنانه ولیدې. دا چې کله جلسې له رالی ودرېده بس ده صرف او صرف یو منټ تقریر وکړو او بس یې کړو. وی اللواتی فی الاسواق نساؤکم وی دې بازار کې چې دا کمی ښځې ګرځېدې دا ستاسو وی مجمع ته ویل بے دوباره ویل بے پدری مفیری ویل. وی فرمایي لا خیر فی صلاتکم و نساؤکم متبرجات فی الاسواق سووا صفوفکم ما ستاسو د منځونو څه فایده چې ستاسو ښځې سرتور سر په بازارونو کې ګرځي وی صفونه ټیک جمع ورکړله د جمع نه پس ورته د جلسې انتظامی ویلې چې دې لجی مونږ څو میاشتې تیارې کړې په زورونو خلک راغلی دي ډیر مالیت استعمال شوی دی ډیرې کیمرې لګېدلې دي او تاسو ودرېږئ یو ګنټه تقریر خودی مجمع ته وکړئ. هغه ویل یو لفظ هم نه بس دغه سبق ډیر دی چې د کومو خلکو زنانه په بازارونو کې ګرځي هغوی کې اړو د سره خیر شته دی. نو بې پردګي په معاشره کې عام شوې ده او خوره شوې ده او انتها ته رسیدلې ده. ګوره دا خبره مونږ بعض اوقات وایو د کوم مولا اومنو او د چا خبره اومنو اختلافات دي فرقواریتونه دي متفقه خبرو نه مونږ بار شوي په دې کې اړو د چا اختلاف نشته چې د تره د زوی نه پرده فرض ده د ترور د زوی نه پرده فرض ده د ماما د زوی نه پرده فرض ده د لیور نه پرده فرض ده د لیورزي نه پرده فرض ده د وخي نه پرده فرض ده د سر اړو دی کې د چا اختلاف نشته. ځان له کور وستې کیږي لازم دي در معنی سي بیل کور جوړ کې خپل اهلو یال وستې نه کیږي نو په کور دننه د فچری پردې خیال اوساته. پکار ده چې زنانه د خپلو لیورونو لیورزو سره یو میز ته پروټۍ نه کینی غټه لوپټه د ځان نه راتاو کړي فضول باسونه نه کوي. په دې کې اړو د چا اختلاف نشته. لیور پسې لیورزی پسې ترور ماما ترزوی پسې او وخی پسې په موټر سایکل شاته کې ناستل بالکل حرام دی. د سره پکې جواز نشته نه پکې د چا اختلاف شته. موټر کې ورسره ناست چې مخ کې سټ کې ناست دا شاته سټ کې ناست دی د دوی دواړو نه ما سوا بل څوک نه دی ته فقها خلوت بالاجنبیه وای دا ناسته بالکل حرام ده.
څومره زنای پردو ډریورانو سره په گاډو کې داسې سفرونه کوي، دا خو یې زموږ خپل ډریور دی، دا ناجایز او حرام دی. او دې کې هیڅ قسمه شک او اختلاف نشته چې د چا سره نکاح کېدی شي هغوی سره لاس میلاول حرام دی، تروروزی سره لاس میلاول ستړی مشي کول حرام، ترزوی سره لاس میلاول ستړی مشي کول حرام، ماما د زوی سره لاس میلاول ستړی مشي کول حرام، لیور سره ستړی مشي کول حرام، لیورزی سره ستړی مشي کول حرام. لیکن خلق وی زمونږ زړونه صفا دي، د ټولې دنیا د پاکو خلکو زړونه چې راجمه کې د پیغمبر اسلام زړه ته نشي رسیدلی، د ټول کائنات د پاک دامنو ښځو زړونه چې راجمه کې د صحابیاتو زړونو ته نشي رسیدلی، او د محدثینو د یو غټ جماعت او ډلې مطابق د پیغمبر علیه السلام د امت نه فرداړو فرض ونه، د هغې باوجود پیغمبر اسلام ټول عمر کې چرته لاس داسې چا سره نه دی ټچ کړی، نو مونږه څنګه وایو چې بس دا ټیک دی او دې کې څه مسله نشته؟ حدیث مبارک کې راغلی په ورځ د قیامت به داسې خلکو په دې لاسو کې سکروټې کېښودلی کی. پیغمبر اسلام فرمایي چې څوک میخ راواخلي خو په دې دماغو کې د لټک وای، په دې کوپړی کې دا وړه خبره ده، خو چې ستا لاس د دې خلکو سره ټچ نه شي او د دوی سره اونه لګي. بازارونو دا چهل پهل د زنانو ایمانونه تباه کړه، زنانه چې خوشبو ولګی او د چا په خوا باندې ورشي، پیغمبر علیه السلام فرمایي فهیا قضا و قضا، امام بخاری سے فرمائی فهیا زانیہ، دا زناکار او بدکار خزه ده. او پیغمبر علیہ السلام فرمایلی چې دا د کور نه بهر وزي شیطان ورته په مورچه کې ناست، نقصان او ضرر ورته رسی. او د زنانا خوبصورتی زیب و زینت اختیارول د خپل خاوند لپاره په کمرې دننه یا فزان لکور کې دا د اجر او د ثواب خبره ده، او د کور نه بهر زیب و زینت اختیارول دا بالکل ناجایز دی. نن د زنانو فطرتونه بالکل الټه شوي، د ټولو نه ښه کپړې ودا د تګ راتګ شو، ښه پیزار ودا د تګ راتګ شو، او دا کمې بورقې چې نن سبا زنانه اچي یا پړونی دا ګورې شری پرده نه ده. قرآن حکم کړی چې جلابیب واچوي، امام قرطبی رحمت الله علیه فرمایي چې جلابیب هغې کپړې ته ویلې کېږي چې په دې سر یې راواچي، نو